بسم الله الرحمن الرحیم. شکر الحمدلله په خیر سره سفر وو ډېر ښه ټور موږ د پاره. نو اول سیریز ما درې میچونه نیدرلند سره وګټل سر په سر. نو بل میچ سیریز به له بنگلاديش سره وو. نو ښه لوبه مو سره وکړلې. زما لپاره دا هر څه نوي وو. ډېر نو زه ډېر خوشحاله یم چې ما په اول میچ ډیبیو کې 50 وکړل. نو دا زما لپاره ډېر خوشحاله احساس و. نو انشاءالله آینده کې به هم داسې ښه لوبې به کوم افغانستان لپاره.